السلام علیکم نئی ویډیو سره تاسو ورکړی وو امید لرم چې تاسو ټول به روزه خوشاله وئ ژوند په مزو کې کوره هاتک ادمزی کې ډېره زیاته افسوسناکه واقعه رامنځته شوې ده د ظلم انتها شوې کویننګړې ښځې په اشنا باندې خپل کویننګړی خاوند ډېر زیات بېدردۍ سره قتل کړو کویننګړي خاوند کور کې د ماسخوتن روټۍ وخوړه ښځې ورته ټینګ وکړو چې بار روزه موته ملاقات کله یې دغه هلک راغوښتی دی دغه هلک یې په خپل یار باندې په تمانچه باندې ویشتی دی او بیا یې د هغه لاش په پټو کې غورځو دوست کله پولیسو ته مقدمه درج شوه پولیسو د هغې باره کې تفتیش شروع کړو پولیسو ته لاش میلو شو لاش په پټو کې په منځ کې پروت دوستانو دغه لاش چې کله میلو شو پولیسو تفتیش شروع کړو پولیسو هغه ظالمان ګرفتار کړل دوستان دغه ښځې او اشنای په کومه طریقه دغه خاوند قتل کړو ټول معلومات در سره په دې ویډیو کې شریکوم تاسو د نورو معلوماتي ویډیوګانو نه ځان خبرول غواړئ زموږ د چینل مخه سبسکرایب شامل څخه مخه ووهئ چې زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي کوره هاتک ادمزی کې د ظلم انتها شوې ده کویننګړې ښځې خپل کویننګړي خاوند د اشنا باندې ډېر زیات بېدردۍ سره قتل کړو چې کله د دوی کویدن وشوله د دوی ترمنځ ډېره زیاته مینه وه خو دغه مینه کې بیا یو هلک راغو دغه جینۍ سره په زبردستۍ باندې د اشناتوب فیصله وکړله چې کله دغه جینۍ سره دغه هلک په بار بار بلیک میل کوله دغه هلک ته یې بیا مینه شروع شوله خپل خاوند نه وغوښتله دوستانو بیا د خپل خاوند نه ډېره زیاته تنګه شوه دغه هلک ته یې وویلې چې زه به تا سره واده کوم خو په یو شرط باندې چې ته زما خاوند قتل کړې دوستانو چې کله پولیسو دغه دواړه ګرفتار او دغه سړی قتل کړو د هغه قتل نه بعد پولیسو دغه دواړه ګرفتار هغه سړي په خپله خوله باندې ټول حقیقت راښکاره کړو او ټول خبرې وکړلې چې دې جینۍ ما سره په دې خبره باندې فیصله کړې وه چې ته به زما خاوند مړ کړې بیا به هله زه تا سره کوم دوستانو که چېرې دوی غوښتې وه دوی دواړو به خپله کویدن ماته کړې وه بیا به یې دغه هلک څخه په خوشحالۍ باندې واده کړی و خو دوی داسې ونه غوښتله او دغه هلک زندګي یې ختمه کړه موږ د کوره هاتک پولیس نه دا التجا کوو چې دغه ظالمانو ته ښه بدترینه سزا میلو شي د نورو معلوماتي ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ تر نشان څخه مخه ووهئ چې زموږ هر یوه نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ سره میلاویږي والسلام